مقام باندې هر پښتون افغان دی. ولې تاسو دا تاریخونه مریخونه جوړه نه ګورئ؟ پوه شو که تاسو چې مونږ خام خپاس دغه نه ډایرک راوتي یو. آپ بہت اچھا انسان ہو بھائی، تیرے سے قربان ہو جاؤ. مس یو رانی، آپ بھی بہت اچھا ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے. وعلیکم السلام شہزادہ، خی ٹھیک ٹھاک برابر ہی. نو پدی مانے مشر میں گئے زمارون بوشی ختم شید ملگرو بس کمنٹ کوئے آو کر بالکل صحیح خبر دا. اے زمارونو قسم پا ذات دا تاویم دا جانبیب خبری ماو رہی چی جانبیب دا تاوی ما چی کم کار پا سوشل میڈیا کڑی رہے کنا آگا دی ٹولی دنیا تا پاتا دا کنا خوزو اللہ کی من کرشم چیز آب وان نیم زب پختو زب مون پی پخر کو منگ دا پخر کو بوشی چی منگ پختانیو او منگ پا خام افغانیو دیکھ کی شک نشتا. رانی آپ کیسے ہے؟ ٹھیک ٹھاک. یار آپشن ختم شوئے دے منگا اسرائیلی و افغان دی نارو را قسم پا خدای ندی جدا دا پختنی مور نا پیدای جدا با افغانی لر او بر یا افغان دی رو رو سای خبر گو رای ما خپل د دینه ډیر انکار کړی دی کنه د جانبی خبرو پسې مزه هغه خو اوچت دلال دی دی رمنډۍ حرامي دی او قسم په خدای په ګوګل کې سرچ ورکړي کنه چې کله ګوګل کې سرچ ورکړي کنه چې په نوم باندې چې پښتو وایي کنه دا به افغاني چې ګوګل کې کله سرچ کې ورکړي نو تاسو د قام نه ولې مذکرېږئ؟ پوه شئ مونږ خو د پاکستان یو. پوه شئ مونږ خو دا نه وایي چې مونږ ورګوزو ته اشرف غني بابا نه حکومت نیسي یا پلانکي نه نیسي یا به مونږ دغه کې خو خپل قام نه خو مه منکرېږئ که نه. ظالمانو چې هغه کوم پلار نیکه نیکونه هم دي هغې نه خو مه منکرېږئ که نه. اوس جانبیب خو اوس هغه زه چې څه وایي هغه مشهور دی. صحیح خبر اللہ دے افغانستان کی امن رہو ولی زمانگر پختانو وطن دے پوش اللہ دے التا امن رہو ولی نا یار ما پاکستان سامس افغانی تا کنزلی کے بدی خلقو علگا حکیم خان ارونا بلاک پا دے کما گورے زمان دوم را مازغا مازغا نلے گی خارونا آو دون را قیسو میسو سر زمان نلے گی گورے والا پارو کرو نا پوشی اللہ میں نظار کا پوشی زنب پہ گو نا پی خور پختانا بسو کی نم سبا منگ سکانی مسا میرا خواہ اللہ میں دی سکانی نزا پختونی مابوانی مرو نا یارا پارو کرو نا پوشی نا تخفل گورا آرمی سر تعلق را دی کنا من خوز پاکستان سر مینا لرو اللہ دی عباد ساتی اللہ دی خوشحال لریز منگ وطن دی پختانا دی پکی دی کی خو قسم زه ګوګل کې سرچ کې ګرځم چې چرته ګرځي پوه شي وزیرستان خر وره تا دې خدای پاک جانبیب ماما زنده باد. جانبیب یو بڑوا سړی دی پوه شي الله دې دا تباه او برباد کړي چې چرته ګرځي خدای دې دا غر کې چې جانبیب ته تاسو زنده باد وایې پوه شي تاسو سړی دی او ته لرځې ګوره ته ډېر منافق انسان یې قسم پا خدای جانبیب دوم را بڑوا و حرامی سڑے دے کنا چه دا جانبیب قدر ندے قسم پا خدای ما تا بمخی چاویل ویل دا خسی چلی بجی رمڈائی کی تا سوی دیتا که نای پوشی چه کندل شروع کی مشترانو تا درست غروب شروع کری دا دا دی عمر تا تاو گورا دا دی دیالاتو تا تاو گورا کم از کم دا تیو کالو سڑے دے او دا کم کندل کئی دا بڑوا بچے نو مینه خوره کوي مینه زنده آباد مرګرو نفرتونه مه کوئ هلکه بیزي مروره مه کوه اوف وایي خدای ته اوس څه غول دي یاره مینه کوئ مینه
نفرتونه مخوره وای پوه شه. دې کې قسم په خدای سم نشته دی، انسان نه نفرت مه کوئ، بیرې پښتون نه مه کوئ. افغان زمونږ پښتون ورور دی، تاسو د هغه نه نفرت مه کوئ پوه شو. چې خیر ورته نشئ غوښتلی، مینه ورسره نشئ کولی، کنځلي ورته ولې کوئ؟ چې خیر ورته نشئ غوښتلی پوه شو، دوا ورته نشئ کولی، کنځلو ته ولې کوئ؟ سلارجیز تا پیجنم، ستا قدر منافق انسان قسم په خدای په جهان نشتا. دا یو وی نن سبا انڈیا افغانستان بای بای نوار سره خپل ځان له تجارت کوي پوه شي، هغوی هم غریبانان پوه شي، تباه دي هغوی، خو کله یو ځای ته لاس واچوي کله بل ځای ته. نو دا تا چې اوس دا کرتا پول سره کلاو کړی دی، تا ته هغوی ویل چې ته زنده آباد یې پوه شي، سیک له غاړه ورکې او تا ته یې افغانستان د پښتنو بارډر بند کړی دی پوه شي. خو بې غیرته ته دومره نه پوهېږي. تا ته خو د افغانستان بارډر زمونږ مومند بارډر بند کړی دی، زمونږ ټول تجارت و او سیک ته دې هلته کلاو کړی دی پوه شو. ما ته وایي ته افغانۍ هلته دې سیک ته بارډر کلاو کړو، ما ته دې بند کړو. ته اوس ما ته وایي چې ته دغه یې، ته زه افغانۍ که څنګه؟ ولې افغانۍ کافر دی که څنګه؟ رو مسلمانان دي، پښتانه دي، ستا وروڼه دي، ولې دې نفرت کوې وروڼه؟ سلامونه ټولو ته ملګرو، ټولو ته سلامونه. زه خو ګپ شپ له راغلی یم، خو دا خلک بې غلط ملت کمنټې کوي وروڼه. افغانان پښتانه دي، ستا د پښتو وروڼه دي، نور پرېږده اسلام مذهب دا ترې وباسه، تا د پښتانه وروڼه دي، پښتانه وروڼه دي، د یو نکاح اولاد یې، پښتون کلچر سره یو ځای دی پوه شو. کنځلو ته ولې کوې وروره؟ څنګه چل دی منصف اخی؟ او که نه جانبي خو صابر وروره، یو ورځ وزیر مسود ته وړ پسې غټ جان ابیب څه د خسکوسي بچی دی، د په ښځه غین پنا کوم. هغه یار چا پسې کوي، هغه ډېر بړوا دی، هغه دا برید د انسان نه دي، خر دی. دا خبره چې دا کومه تا اوس ګوره حکیم خان وروره، هر مسلمان له خیر په کار دی. تاسو د یو څو کسانو په سر باندې پوه شئ، افغانانو ته کنځل مه کوئ. د یو څو کسانو په سر باندې افغانستان ته کنځل مه کوئ. هلته د هغه ښځو ته ګورئ، هغه زموږ خویندو ته ګورئ، کوم چې در په در دي پوه شي، چغه په چغه دي، سوره دي، هغې ته خیر یې ګورئ پوه شي. ځاځي درې په سر باندې هغوی ته کنځل مه کوئ چې تاسو راپاسئ پوه شي، ټول افغانستان یادوئ مه کوئ. دا پوه شي، دا شرم دی، شرم دی، قسم په خدای شرم دی. صابر مزې کوه، ولا مزې کوه دي وروره، بس پراته یو نو څه به وکړو اوس د هلکانو سره. خیر دی وروره، ارمان دی څه کوو هلک اوس یو د دوه درېو کسانو په سر باندې تاسو افغانستان ته کنځل مه کوئ. د افغانستان دومره غیرتي خلک دي، پښتانه دي، چې تاسو ورشئ انتظار د الله درې په شان دي، دوی په شان دي. تاسو دوی په سر چا ته کنځلې مه کوئ. قسم په خدای د افغانستان یو ښځه ته ما ته داسې وینه، ظلم دی، وحشت دی. تاسو ته وایي چې هلته امریکا په طرف غلامان نه دي، سوپر پاور پرې حمله کړې ده، غواړي چې ټولې دنیا سره وجنګېږي شپږ میاشتې، بیا هم څوک نشي کولی. اوله مرتد دی، عربي دی، جانبي ښځه په خر وغې. هغه خلک ډېر پښتانه خلک دي،
والا موږ دې سې سټي وکړې لار وتخې د اخره کې بایر وکړو جنبی بیل خلکو را تخزه وکندل هغه ډیر دله سړې دې بوش یو تاسو ګورا از تاسو پښتنو ته دا خبره کوم پوه چې خپل ملک سره مینه لرئ پاکستان سره مینه لرئ افغانستان ته کنځلې مه کوئ نه موږ خو کنځل نه کوو په افغانستان کې اولیا خبرونه دي توبه وباسه بالکل ادنانه څنګه یې اکبره کې څنګه یې چې ته به ماله اوس آی ډي راکې کونی افغانستان کې اولیا دي د حقیقت خبره ده قسم په خدای د افغانستان خاوره د جنت ده ظالمانو تاسو سوچ وکئ پوه شئ د افغانستان کې داسې ګټه نشته داسې زی نشته پوه شئ چې په هغې باندې د شهید دین هم نه ده پرته تاسو راپاسئ هغوی ته کنځل کوئ پوه شئ مه کوئ داسې افغانستان ګوره ډېر تردیدلي خلک دي قسم په خدای تباه به شئ پښتنو تباه یې نه نه بل کمنټ دې ورانو کو بس بلاک دې بچای پړکې مې زور نشته د افغانستان قسم په خدای په افغانستان په خاوره باندې چې کوم ظلم شوی دی کوم شهیدان پرته دي کوم خلک دي زه بچای ورځم یې کنزل مکوی